او دغه شیرونه کرامت بچا ته ډالې وی چې چراغ ور د پتندی د بنیته نه خدا دا هو به هیجان نستا د بیروه نه خدا چراغ ور د پتندی د بنیته نه خدا دا هو به هیجان نستا د بیروه نه خدا په دې کوټه کې چا د خپل جون خاتمه کړی دا میز غور دیدلې د پکی ته درسې نه خدا په دې کوټه کې چا د خپل جون خاتمه کړی دا میز غور دیدلې د پکی ته درسې نه خدا د محبت په ګنا مړې مسبوت یې دادې لاس کې میګول دی په تندې مې د ګولې نه خدا د محبت په ګنا مړې ما ثبوت یې دادې لاس کې میګول دی په تندې مې د ګولې نه خدا مور قربان دې شمزل باچا کړې ما ستا دعاګانې د عاجز د کامیابۍ نښه ده. ډېره مننه کرامت صاحب، ډېره مننه. السلام علیکم ګرانو ملګرو، صادق خان تورې یم. یو پیره بیا د کرامت سپورټ کار چې کوم ورکشاپ ته هغې نه حاضر یو. زیت الرحمن نجس صاحب نن زموږ خوږ میلمه دی د کرامت صاحب په دربار کې چې کوم دی راغونډ شوی یو، او د عاجز صاحب دلته کې یو ګاډی هم خوښ شوی دی، هغه به هم ګورو چې یاره نظر یې پرې پرېوتې دی. خو چې څنګه کرامت استاد به ورسره څه لار کوي، نو راځي خوشې کرامت استاد عاجز صاحب څه وی یار راغلی دی؟ مړه بس چې څومره شکریا دی خلکو ادا کو نو کمه ده نو دی مونږ له ټیم راکو الله دې دی خانه درالل او زمونږ دومره عشق او محبت دی مونږ سره، بلکې دی خو په ثواب الته خپل کلی نه ماته شی ډالې کړې و او زما ډیر خوښ شی و او ډیر په محبت سلو پینځه پیرې مې اورې دغه شیرو. عاجز صاحب ته یو کلام وای دی پکې ته درشې نه خله دغه مو ته ډالې کې. عاجز صاحب لومبه خو کرامت ډیر زیاته مننه صادق ترور ساسو او کرامت شاه ورکشاپ کې څومره زموږ ملګری دي، نو کرامت صاحب فوسانی نشته یا خو بیا وروسته خبرې کوو. هغه چې کم ملګری دي کم سټاف دی هغه داسې لکه هغه په دومره خفه کوي لکه سړی چې خپل کشران ورونه وي. مونږ له کرامت صاحب په هغه تندي باندې هغه مینه ولیده، هغه هغه زړه چې کم دی مونږ اورېدلو چې شاعران ډېر حساس وي، چې عام سړی یو ځل هوږیږي نو شاعران دوه ځله هوږیږي، او مونږ چې کرامت باچا صحیح کړو نو هغه درې پیرې هوږیږي. نو کرامت باچا دا خبرې مونږ اورېدلې وې. صادق ترو، طلا خان، فاروق خان زمونږ دارور دوی راغلي وو، مونږ سره دا کرامت باچا غیبانه ذکر کړو او مونږ مخامخ کتلې. نو کرامت باچا مو کته به زمونږ دغه څنګ نه زمونږ صدر محمد علي خوږجان هغوی یو شعر دی که چا درنه زما د شخصیت پوښتنه وکړه بس لنډه ورته وایي چې ملنګ غوندې سړی دی. نو کرامت باچا شخصیت که تاسو ورسومره زه تاسو تعریف وکړم، نو بس یو خاکسار سړی دی، یو عجزي الله ورکړې ده. یعنې هغه چې کومې خوبیانې زه یم چې دا د بل رنګه سړي کوي نو هغه به ځان له دفترو په څلورو پنځو ګنټو کې به چاله روتم نه. الله دې دغه فن کې دغه هنر کې برکت واچي، مه خرابېږي. عاجز صاحب که ته زه ډېر هم څه ووایم کم به یا عاجز صاحب چې کوم دی زموږ مردان ته بیا د کرامت ځای ته راغې نو ډېر زیات چې کوم دی مشهور یم. بس کرامت بادشاہ دې تل الله باد ساتي چې عاجز صاحب ولې دلته راغو او بیا څونه خبرې وشوې او څومره مذاکرات وشو نو دا ډېره کمه ده. خو د کرامت بادشاہ د خولې خبره دا ده او لفظ دا دی چې هر کله زه ګورې ستاسو د ملنګانو او دا جزا او زه خدمت تابعدار یم هر ټیم راته. بالکل مهرباني. سلامونه ملګرو، د ترمان عزیز مودا وخت په کرامت شاه ورکشاپ کې د تلحا او د نظام تر څنګه ولاړو دغه شیرونه ډالې وي چې په ځان باندې مې شک د بې وفا غونتې راځي، ګمان مې په هر ښکلي د اشنا غونتې راځي. یا خدایه د خانانو مخلونه دې آباد وي، زموږ په دروازو کې تیرڼا غونتې راځي. عاجز یم خو چې مور مې راته کله دعا وکړي په ځان باندې مې شک بیا د باچا غونتې راځي.